السلام عليكم ملګرو یو ځلی بیا زما کلی کوټی ګلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو سره د ویډیو کلیپ ریکارډینګ پیښ کوو دی ماشوم ټیم د جمعرات ریز و تیر شو 8 فروری 2024 د الیکشن ریز د جرنل چې کوم الیکشن ده په پاکستان کې او لوندې چې کوم ده نو ها ها تاسو دا ریزلت اناونسمنت وکړو ده سا او یا ریزلت ندی هغه شوې پولینګ سټېشن نه په انتظار یو عمران خان کو خاص طور پہ نوشہرہ کے ریزلٹ کا انتظار ہے اور کوٹی کلان آپ کو نادیہ خٹک کا بہت بہت سلام مجھے فخر ہے کہ آپ سب اور میں آپ کے گاؤں کی اور آپ میرے گاؤں کے ہیں اور ہم سب اس نوشہرہ کے ہیں اور اصل خٹک ہیں اور جو اصل خٹک ہے وہ عمران خان کے ساتھ کھڑا تھا کھڑا ہے اور کھڑا ہے جتنے لوگ بھی آج فروری کو نوشہرہ میں یہ سمجھتے تھے کہ عمران خان سے کوئی بیٹھ لے کے عمران خان سے کیا وہ ووٹ چھین لے گا تو پٹھانوں نے بتایا ہے ایسا نہیں ہوگا اور پٹھانوں نے بتایا ہے کہ ہم کس کے ساتھ ہیں عمران خان اور پھر خٹک نے بتایا ہے کہ اصلی خٹک کس کے ساتھ ہیں عمران خان اور مونگا چاسر ایوب عمران خان اور میں خوش قسمت ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے پاکستان میں پیدا کیا اور میں اس سے بھی زیادہ اپنے آپ پر فخر کرتی ہوں کہ میں نیسٹ آف ایگلز اور جس کا نام چراٹ ہے جس کا نام خیبر پختونخوا ہے اور میں اس کی مٹی ہوں میں کل بھی عمران خان کے ساتھ کھڑی تھی اور الحمدللہ جب بھی مشکل وقت آیا ہے ہم پٹھانوں میں ہم کھٹک عمران خان کے ساتھ کھڑا رہے اور جب کوئی بھی نہیں تھا عمران خان کے ساتھ اور بشرا بی بی کے ساتھ تو میں عمران خان کے ساتھ بنگلہ
راتون دي پی ټی آی ولا ورکرون دي او نورو کوټه ولا خپل دیپلوم هغه نشي دغه مباران ریزل وو سینان سنتيجي افیش دي موزیک کورټی کانال چې نن نه ګر پای شو لون دي پارک پولینګ وشو د الیکشن پر ایز باندې تاسو ته مو یو ریزلټ دغه د ټیم دی اناونسمنت دی امين اكبر 50 اوټونا خسي دي لاتين کاف نو خو کاف کیسه ودراول لاتين زوني اوله سه لا
دا صرف موږ د کلی ریزلټ یې سلیخوانی کلی یا نورو پولینګ سټیشنونو آیا موږ ته اطلاع یا انفارمیشن نه دی میلو بهرحال بس دغه دی روان شو خلک او ټوله ورځ دې دی کې لکه دوځای بیزي و او دیکی لکا سڑی خورا وطی ووٹونو ووٹونو تا چی لکا زنانا شزیم دیری را غدی وی و اخبال ووٹی چی کم دینو کاست کرو دقا مخامخ تیره دا گورنمنت گل های سکول کورتی کلان لان دی خوار که دی شزو و دی سڑی و پیوزی دیده که پولینگ بندوباسی کرده و دی ووٹونو و بس دی خیر اصرا لکا وسا پدینو که کلی در وندی تا وو دقا ریزلتو تا سو ووری دو ورسره مزید نورو علاقو نه چې اپډیټ ورسی هغه تاسو سره موږ شیر کوو او بل غټه خبره ده چې نن ټول رزي کوم د انټرنیټ سرویس او ټلیفون موبایل سرویس دا د ګورنمنت دی طرف نه چې کوم ده دا بند کړی وو کانټیکټ یو بل سره نشو کیدل انټرنیټ هم بند وو او دا غاسي لوک دي کوي بل ته چا ټلیفونونه کولو عام بند وو اوس پاته نه ده چې سټیم کې به دوباره دا سرویس آن کیږي بہرحال مشتم پکی لکا اپلوڈنگ کی بیا پرابلم پتہ کی واجہ ہو چی سگنل انہیں بھی انٹرنیٹ اینڈ لوکلی چی کم موبائل سرویس یو کپنے والم نیٹورک نو ٹول ملک کی بند کڑے ہو نو پاتا نو لگی چی دے چی دا کمی ہر بی استیمال کی یا غیب و جیدم دا غدا پی ٹی آئی چی کم دے نو وینر شو صرف دا دی کوٹلی کلان ریزلٹ تو سرمویا دا اپڈیٹ شیئر کو ان شاء الله سبا پوری به مزید هم دی ټول پاکستان نه چې سمرم ریزلټ اناونسمنت کیږي پاتې لاګي اوب تاسو په خپل په سوشل میډیا باندې مم ګوره اند الکترونیک میډیا په نیوز چینلو باندې مم ګوره دا یکلی خلک دغه درو شو جی سکے وی ګټا وی ګټا حجی بس دا نادیه خطا کو بیان ویر کوي او آی آی سب کا جگری سب کا یار
بس دو الیکشن ریزلٹ تا انتظار یو ټول دی کوم پولیس دغه د شوجي د مرغدي دی انګلند نه دی پکې ووټ لکه کاس کړو بس خبر راو تو انډیا ای بس په ګوم باندې رول لا انډیا ای ذوالفقار ذوالفقار سره پر یو خو اوور 600 ووټونه یې اخیستي 600 وو هغه نور 17 20 بس دغه څه خبر دا سره به مو یې کوټ کلان ریزلټ او دا کوټه خونه کړي دي کوټلی خور د دې بختې د شاکوټو څومره چې دې پر د خټکنامي کړي دي آیا پوتې دي هغه څه پلان نه شي پوتې دي خو سر کې دې طرف ولا چې کوم دي اغا بس پټیای پټو پر رولا ټول ته میدل نو برک شه ډیره مهرباني ټول ته برک نه ګوڼه شته مو بهرحال دو خلق روان شو ان شاء الله پدی موکا بس مو یا دما خلو کوشش به بیا کو بل نوی کلیپ سره تراغه پوره بسم الله الرحمن الرحیم ریزلٹ راو تو 642 خالی کی پی ٹی آئی روشن مسنی زو ودرا دی مول ولے او دو مجید اعلی ودرا او 675 ذوالفقار پی ٹی آئی مشکل نہ ہو کٹا او بس دو شا گڈ نیوز دے او نو دنی مو سغری بنون ویلور دی چابیلی غریبانون دا دغه غریبانون دی دا غریبانون دا ستایز فوټ یو دا کنه او با دا فائنل ریزلټ مو دا سره به مو یو کوټ لیکران دی دا ودره کوټ له ونی کټی په پختې کټی دا وټه مو یلور وټه پټې ای اوري کو بالو په پختې کې مو بالو په کوټه کو په ځخونی کټی دا با دا مو یو په شاکو دا مو او سره او خاطو دا ورې دوسی مبارک شه سره دی 29 فوټ دی مبارک شه ستایز لون دی دغه مو یو پولینګ سټیشن چې مو یو کلی کې کومره مثال وټونه شي وی پای کې لکه مثال خلیق غټلی دا پی ټی آی 642 642 هغه غټلی دا خو یا خو ودره نیټ باندې 5 نیشنلی سب دی ذوالفقار آی پی ٹی آئی وو اغم گٹلی دا ہور پی ٹی آئی گٹلی اے نے گٹلی پی کے گٹلی بس خبر احد نہ او بندارہ چھ دو خیمیہ پو پولیس سٹیشن میہ پ کلی بونے کرا دس دو نور پوری نور کلی پوتی دی او بیا خبر پختون کو الک مثال بے غٹ پاکستان پاکستان آئی کہ خلاک فیرال یا انشاءاللہ ای کی بم دخ کسی ریزرو اچھا صحیح دا خلاک یا خل نیٹ بند ہے نیٹ نشتر نیٹ گری نیٹ بو کلو شی ہے بے بونے کو تاں بات بولے یو کٹا اچھا عمران خان او او بڑا بزرگ خلق لگیا دی خلق لگیا او دو بیسو دگی یو گٹل اللہ پاکستان خیر خوبی غریبانوں خال کو خیال ہوتی او دو ملک اوچت کی مو یا آقا کاز غورو ولاد ده قصی رو ولی دی پاکستان چه پاکستان رو جشی ویده تو ایچانا کام ملک مو ایمو یا دقا بس مقصد ده چه دو پاکستان رو جشی دو غریبی ختم شی سکنونه اسپتالونه آریو سیستم دی بار ملکونو پشون دیشی 75 سال نوشو چه سپکی نشتا هر رو سره رو سی مج بودو کو مج بودو خیشاوری رو گوش مج بودو خیشاوری درست اچه خیشاوری رو ورک کاشه لیلی الله دی هغه کا سوال چې دی مل خیر خو وي با دغه والسلام دما خو بل کلیپ ګرو صحیح الله